काटलंग के नवाही इलाका कुई बरमोल में डीएसपी काटलंग काजी असमत उल्ला और डीआरसी चेयरमैन की काविशों से दो फरीकेन के माबेन सालों पुराना तनाजा हल। तफसीलात के मुताबिक कुई बरमोल में एक ही खानदान के दो फरीकेन में पिछले 5 सालों से जायदाद का तनाजा चला आ रहा था, जबकि एसडीपीओ काटलंग काजी असमत उल्ला और डीआरसी चेयरमैन की अंतक मेहनत के बाद दोनों फरीकेन ने राजीनामा करके और आपस में शीरो शक्कर हो गए। राजीनामा की तकरीब में इलाका मुअज्जिज़ीन और सियासी व समाजी अराकीन ने कसीर तादाद में शिरकत की। इलाका मुअज्जिज़ीन ने डीएसपी और डीआरसी मेंबरान की कोशिशों को सराहा। डीएसपी काजी असमत उल्ला ने तकरीब से खिताब के दौरान कहा कि इलाकाई तनाज़ात के खात्मे के लिए हर किस्म की तावन जारी रखेंगे और आवाम को चाहिए कि मुआशरती बुराइयों के खात्मे में पुलिस के साथ मुकम्मल तावन करें। आर्मी की बड़ी औकाब सर बने बांधे वाली तालीम ने खड़ी थी और सोकम से तालीम की दादा मुस्तकबिल ब्राइट ने तो इन शाला अल्लाह दिला दादा ने अजर वर की मतलब और हर पुलिस की दवा को वह खबरों द जल्दी दवा के मुख्ताज आई जो सो आखिरी सवाल ने देखो लो मशरान ना दा कुछ जिद पुख्तानी ने जल्दी न कोमा بدل کی تاسو خپل ذاتی دي چې سپي واخ نه زه تاسو ته شپې 3 بجې تابعدار یم زه پولیس افسر کم او یو جرګمار زیات یم ما له چې څوک هم ریپورت لراشي نو ګنټه دي مزاغ له ټایم اور کوم او تمام اکثر دای دما کوشش دی الان کی تاسو بل دي پولیس افسر یو منټ به چاري کوټ نه لیدل څنګه سره ور ورې سينه بس پر او ته یې فیار یې وی فیار ولې پکم کار چرانت ناراض کی گنو دا شکار میں پا امان کڑی پاک خدایا پخپل فضل او کرم باندی دنیا کنو مالا مال میں پا ایمان کڑی پاک خدایا دولت نن بنگلی درجن غوان ما ہدایت را پا جہان کلی پاک خدایا ہا غلار چستا حبیب پی خوشالی گینو پی روان ہر مسلمان کلی پاک خدایا داستا سمرا چی دنیا کی نا فرمان دینو تابداری دا فرمان کلی پاکا خدایا دا کرم نظر بحال زمون گو کلینو پوہرا دا خپل قرآن کلی پاکا خدایا کم کار چرانت ناراض کی گنو دا شکار میں پا امان کلی پاک خدایا پخپل فضل او کرم باندی دنیا کنو مالا مال میں پا ایمان کلی پاک خدایا دولت نن بنگلی درجن غوان ما ہدایت را پا جہان کلی پاک خدایا ہا غلار چستا حبیب پی خوشالی گینو پی روان ہر مسلمان کلی پاک خدایا داستا سمرا چی دنیا کی نا فرمان دینو تابداری دا فرمان کلی پاکا خدایا دا کرم نظر بحال زمون گو کلینو پوہرا دا خپل قرآن کلی پاکا خدایا سلسلہ کی نن مونگا دا کاٹلنگ تحصیل کوئی برمول پا یو مسجد کے ولاریوں چی آل تکی دا دو ترپینو ترمنزا چی کم روغا و پاغی کی ڈی ایس پی سی اب یوڑی خکول رول ادا کو ورسارا چی کم دیزم گل پراز سیف ڈی آر سی چی سمرا صاحبانو اغویم ادا کو دا ڈی ایس پی سی اب سرا یو سو خبری کو دا علاقی پا حوالی سرا زمین سرا اسلام علیکم
وعلیکم السلام سر استاسو کلمې او استاسو چې کم دغه واغی سر نن یو ډیر رنگ راوړو او تاسو یو ډیره مشکل روغه چې د ډیر وخت نه چې کم نن سر پدی پریکینو کې دا مسلې سٹارټ وی او هغه تاسو سر ډیر په اسانی طریقه باندې هندل کړی سر دی اولی سر تاسو وای نو زه خو به دا ویم چې دې کې زیات چې کم محنت نو هغه زما د ممبرانو زما ور سره صرف مرسته وه په دې کې د ډی آر سی چیرمین د دې کلی مشران د نن نه سلور پنځه کاله مخکو نه شروع او د دې کلی مشرانو په دې کې ډیر زیات محنت کړی او چې هغې رو رو د دې دواړو فریقینو زړونه نرم کړي او د ډی آر سی چیرمین او د هغه د ممبرز په وجه باندې دا روغه جدا دا ممکنه شوه او نن تاسو وکتله چې هغې له مونږه عملي جامه ورکړله او هغه خدای هغه فای تکمیل ته ورسوله او دغه پکې مونږه شرط کې خود چې یو طرف هم خپل کیسونه واپس والی او بل طرف هم خپل کیسونه پاس واخلي او دا څنګه چې مخکې رونه نو داسې به وسمرونه وي ڈی ایس پی سے پدی علاقوں کی نوری ہم داس ڈیری مسئلے دی چی آغا بالکل پیچیدہ دی اور ڈیر وقت نہ سر روانی دی آیا آگے کی ہم تاسو خپل سر رول ادا کوئی پہاڑے کے منگا کوشش تو اس نہ بلکہ دا تم آشت زما پیریڈ شو پدی کے منگا شروع ہو نو هغه مونږه مختلف او د ډی آر سی چې کوم مختلف ممبرز دی هغې ته حواله کړي دي هغې پکې کوششونه کوي او ان شاء الله داسې فائنل سټیج ته چې راشي نو بیا زه پخپله پکې موجود یم سر پتلو تلو کې تاسو خپل کاټلنګ تحصیل عوامو ته څه میسج ورکوئ بس زه هغوی ته دا یو میسج ورکول غواړم چې کوم زړې دشمنۍ دي تربګنۍ دي نو ټوپک د خبرې حل نه دی ڈز د خبرې حل نه دی خبره په خبرو باندې حل کیږي او د الله قرآن چې کوم راغلی دی او په هغې د خپل ژوند تیرولو په باره کې که یو سړی سوچ او فکر وکړي نو د ژوند هیڅ ګرنټي نشته کله چې د ژوند ګرنټي نشته نو په خپل ځان او په خپلو بچو باندې رحم پکار دی او دغه خلک دې خبرې ته مایل شي چې مونږ به د قرآن د مطابق د سنت مطابق ژوند تیرو نو بیا دا څونه شخړې چې دي دا په خپله هوارېږي ډیره مننه جی ګرانو کتونکو تاسو د ډی ایس پی قاضی عصمت صاحب خبرې واورې دي قدرمنو عزتمندو که چېرې دغه شان افسران او دغه شان ته بالاتر خلک زمونږ په علاقه باندې خپلې کړمې کوي او د دې علاقې دپاره د بهتري سوچ کوي نو انشاء الله تعالی هغه ورځ لرې نه ده چې زما په کې پی کې کې به یو امن نه شي او د مسلمانانو ترمنځ کومې پیچیده مسلې چې دي هغه به په ډېرې ښکلې طریقه حل شي تر د متان او د سیب الله په منځ کې چې کومه روغه وشوه سوله وشوه د هغې بیکګراؤنډ کې چې کوم دی نو د ښه ښه شخصیاتو لاس دی او په دې وخت کې زموږ سره غلام امین لالا موجود دی چې د هغه د سنګاوي سره تعلق دی او په ډی آر سی کې یو ډېر اهم شخصیت دی او یو ډېر ښکلی رول ادا کوي د دې علاقې په دشمنو کې او په تربګنو کې د هغه سره یو څو خبرې کوو زموږ سره اوسې اسلام علیکم وعلیکم السلام امین لالا ټول نه مخکې مونږ تاسو ته مبارکباد وایو چې تاسو یو پیره بیا چې کوم دی نو یو ډېره زړه او یو ډېره ګهره دښمنی وه چې په رورې کې وه او هغه تاسو په ډېر ښکلي طریقه باندې حل کړه خو تاسو په دې باره کې څه ووایئ چې داسې څومره دښمنۍ تاسو حل کړي او د دې په باره کې تاسو مزید څه الی ځلې لرئ ډېره مهرباني زه د ټولو نه مخکې د آزاد نیوز والا د ملک سلطان صاحب او د هغه د ټیم شکریا ادا کوم چې هغوی دې موقع لرله او دا کوریج وکړه د دې سره یو ډېر ښه میسیج عوام ته ځي مونږ جی د کاپی ټایم نه پدې شي کې د دوی سیف الله خان للا او د متان للا په دې فیصله کې مونږ لګیو او را سره د دې کلي ډېر ښکلي درانه مشران هم په دې کې انوالو چې ټایم په ټایم به هغوی د دې خبرې خبر اغست او د مونږ سره به خپل هر څه شیر کولو د هغې ریزلټ جی دا اخیر کې راووته چې نن الحمدلله هغه مبارکه ورځ وه چې د دې کوی برمول د ښکلي مشرانو او د ډی آر سی ممبرز چې کوم رول و پکې هغوی ټول یو ځای شو هغه فیصله وشوه کمپرومایز د دوی مینځ کې وشو چونکې دا خپل دي وروڼه دي او تنظم دوره نه وه د ځمکو دا لین دین په دې علاقو کې راځي خو به هر حال مونږ د دواړو فریقو شکریا ادا کوو و سره د کوی د دې عثمان خیلو درنو مشرانو شکریا ادا کوو چې هغوی راله په دې کې یو ښه رول وکړو او دا مسله حل شوه جی مونږ تقریبا په دې دوه کاله کې یاره زما د علم مطابق مونږ به تقریبا سه 20-25 ته 302 دا سر 324 روغې دا مونږ کړي دي او د اراضیات چې سوره تنازی دي دا خو جی مونږ دومره حل کړی الحمدلله دا طاقت الله تعالی دې مونږ یې سم نشتا را سره دې خپل ورونو بیگانو د علاقې د مشرانو کوپریشن دې نو په دې وجه مونږ هغه خپل منزل ته صحیح په ټیم رسو او هغه مسله حل کیږي بیا د دین علاوه په دې کې ډیر زیات د میډیا والم دې خاص کر زمونږ د کوی بر مول سره تعلق لرونکو ملک سلطان صاحب او یا دغه نور مرګری چې هغه هر ټیم اکاورج لرازي او دا میسج کنوي کوي ټولو خپل عثمان خیلو ته ټول کاټلنګ تحصیل ته وسره ټول کې پی کې ته
نو داغه سره ډیر خمه سي اجرازي او خلک لازم تخپل اپلیکیشن را کوي چیرې زمونږ دا تنازع ده او داراله پدې کې ګوتی وو چې الله رحم وکړي موږ دې افات نه خدای خلاص کی دا سي جې مونږه جمعات کې نور میسج ورک مشران وتا چیرې کوئی بر مول کې یا میا خان څنګه وو کې زما خپل تعلق ته څنګه وو سره د ملک سلطان سي وونګ وي چیرې دې کې د دشمني طرف غنې دې دې کې ګوتی وو وي ایون چې څه ټایم د شپې په درې بجې زمونږ ګران ډي اس پی صاحب وایي چې که زما ضرورت زمم جرګه کې راځم او دا مسلې چې په هر طریقې چې دا حل شي چې نورې زمونږ د خویندې میندې جړاګانې نه کوي زمونږ ماشومان تعلیم ته وځي هغوی یو رول ادا کړي په معاشره کې که چېرې هغوی ته ټوپک په غاړه د معاشرې کې هغوی اس قسم رول نشي ادا کولی او بیا به ډېر وروسته دا مونږ پښتانه پاتې شو نو زه ډېره شکریا ادا کوم د کوی برمول د مشرانو خاص کر د کشرانو دوی چې کوم خدمت وکړو کوم ریسپیکټ میلمنو له ورکړو نو زه هغه د ستاینې وړ دی او زه د ډی آر سی د طرف نه خاص کر د ټول پولیس ډپارټمنټ د طرف نه د دې ټولو شکریا ادا کوو او خاص کر د میډیا والم شکریا ادا کوو چې هغوی دا کار وکړ ډیره مننه او الله تعالی دې نورم طاقت او توفیق دې مشرانو له موږ تاسو ټولو لرا کې چې داسې مسلې موږ د مینځه وباسو او د خپل روري قائم کړو ډیره مننه جی ګرانو کتونکو د پښتو متل دی ویسل دی عمره خو یو دی ممره امین لاله دی همیشه الله تعالی د کاټلنګ په سما او د کاټلنګ په ډیر سي معنی خاط او آباد او جمدې ساتي چې داسې مسلې هغه زموږ خپل په سر اغستی او سر نه تر ماخام او ماخام نه تر سهره زما اوستا په روغه کې او زما اوستا په غویمو کې خپل ټیم او خپل ژوند وقف کړي قدرمن عزتمند راځو دی شارټ کټ قدرمن عزتمند د موږ سره متان خان ولاړ دی چې د دې علاقې پښتون او یو جوور خاندان سره تعلق ساتي دا سره سو خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام متان صاحب تاسو چې نن دا کوم روغ وکړه د دې روغې په حواله سره تاسو څه وایي چې آیا دا په دې علاقو کې نور هم داسې ډېرې دښمنۍ طرف غنی دي آیا دا دښمنۍ ښه دی او که نه ښه شی خو نه دی دښمنۍ د نورو خلکو ته څه میسج ورکوئ دښمنۍ خو د آپات یو نشان دی او شکر دی الحمدلله زمونږ دا مسله الله ختم کړه د دې مشرانو د برکته علاقې ڈی ایس پی صاحب کاټلنګ تحصیل ڈی آر سی کمیټي چې کوم دی د هغوی مشران ټولو په اخلاص سره او د هغوی په مدد سره زمونږ دا وروري خبر قرار شوه او الله دې هغوی له د دې اجر ورکړي او خدای دې زمونږ دا وروري کامیابه ساتي زمون ګران قدر او خوږ ورور زمون سره ثنا الله موجود دی چې دا سره مې سو خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام ثنا بھائی نن تاسو څنګه فیلینګ محسوس کوئ چې آیا د دشمنی هغه دور هم په تاسو الله تعالی تیر کو او واست ورور ولی تاسو دوباره بحال شو نن تاسو تاسو څنګه محسوس کیږي مونږ ته ډیره ښه محسوس کیږي چې زمون یو مشر جدا شوو نو مشران متل کی چې خدای دې د سپوم مشر نه ورکه زمون خپل والدین نشته مشران نشته دا زمون مشر دی په مونږ ډیر ګران دی خو زمونږه دشمنی نه وږي مونږ له څونه مسائل دي دا پردو خلکو جوړ کړیو بقول چې څنګه تاسو یو شعر ووي چې په کور کې خلک یوي خو بارای چې درې مور پکې نه زه د ټولو نه زیات د خپل تر شکریا ادا کوم چې مونږ کشرانو مونږ غاړې ته راور ځان ته را نږدې کړو د غاړې سره یې ولګولو او مونږ ته داسې اډو فیل نه کړه چې یا زمونږ دښمنی وا یا نه وا نه زمونږ د ده ډېر احسان مند یو وړمبې د ده احسان مند یو بیا وروسته د ډی ایس پی صاحب او ډی آر سی د مشرانو د دې کلي د چم گاونډ د دې سپین دروبو د دې ټولو په مونږ دا ډېر غټ احسان دی چې مونږ د ډېر تاوانونو نقصانونو نه طوفانونو نه بچ کړو دا زما کشر رور دی اوس که ده په ما پسې ټوپک راسه ما په ده پسې یا د ده ما نقصان کړی یا زما نقصان شوی دا په سل کاله کې نه برابرېدو نو مونږ د الله لاک لاک احسان مګڼو چې په مونږ خدای دا وخت راوستو چې زمونږ روغه وشوه او د دې ټول چم گاوڼ د ولس دا به دواګانې وي زمونږ سره چې زمونږ د لاسه څه غلط کار نه کوو زه په دې ډېر احسانمند یم د الله د دې تره د دې رونو چې دوی مونږ ځان ته را نږدې کړو او زمونږ روري قائم کړه او الله دې تر قیامت زمونږ روري قائم ساتي دا زمونږ مشر تره دی زمونږ چې څه مسلې څه فیصلې دی به مونږ لکوي مونږ اوس ته دغه نه آزاد شو د اوسه پورې به هم خپله مشري کوله اوس هم مشر پیدا شو نو اوس د غم د ذمهوارو نه خلاص شو بس جی ډېر من کتونکو څنګه چې زه بار بار دا په هر ویډیو کې په هر پروګرام کې دا وایم چې زمونږ د پښتنو او خاص کر هغه پښتنو او تاسو پښتنو ته دا وایم چې د سل روپو په شادو پسې د 200 روپو غړندې مپرې دی
کم از کم دومره سوچو کوي چې د سبا در روان سینې ډبولونه او در روان مصیبتونه په کاټلنګ په تھانې تحصیلونو په هر ځای کې د شرمیدلونه بچکیولو لپاره کله لک شانتي تاسو برداشت وکړو پر ورولې کې یو بل توغخ کټکړه یو بل تم سرخ کټکو نو زه امید لرم چې زما په علاقې کې به دا مسائل را کنټرول شي او زما پښتو به یو مثالی پښتو شي او زما د بابا پټکی به بیا په سر شي. قدرمنو عزتمندو تاسو نه اجازه غواړم سره د ټولو ملګرو د الله پامان.